السلام علیکم ګرونه منواله ملک صاحب بیا مشتره ان شاء الله انلاین دا او ملک صاحب جی ملګری دې کیسې واو نن داسې خوږه خوږه خبرې موږ ته وکړه خوږه خوږه واو د زندن وخت کړه ته خو یقینا چې ډېر وخته مشرون دې لیدلې زړه زمانه دې لیدلې دو بس داسې نو انتظار بھی کڑائی مجھ سچا مڑائی کڑے ہوا دبئی کے مجھا ارے لوڑوں آ مڑائی میں سرا او پڑلا اور مجھا لیٹ سو میں ذرا تھوائیوں تے دو خال بنا اس لکا لگی آئیوں د عوامو د پوره لایو چلاو چې چېرته مسافر وي پاکستان کې آلې دورې چې خوشحاله شي نن به داسې زور ټاپنګ منې وچلېږم جی بسم الله خانه که څه خبره وي نو یا موږ تمې دار حاضري مشکو تا یو که نه چې د غوبل د لونو د مټکیو نو دا پرٹے ورتلے چائے ورتلے وہ بلو پسے آگا وقت نہ میں دے جی وہ کی سرا چھ آ وقت نہ ذر یوت کو کنا ذر ڈیر ارمان گاؤں لیکن اس طرح شو آخو سید کولا واخو او دا سے ڈیرے کسی پیسے نہ وے لکھا دا اس کے دی اس کو چھ دعا کا سام سرا یو جو شی دا سے سرا کسی تبیہ کا شل شل مڑی کری دی ایسے پا کے نشتا پڑ لشے پلے کے نشتا دا شا یہ چی اس آگاہ دور نہ دا پتے شوا آگاہ دور بالکل نہ دا پتے شوا دیکھے شاک نشتا اچھا مخ کی دور کی تو اس دور کی سر تو محسوس ہے اچھا مخ کی سرنگی دور وہ اس مخ کے دور دیر شا دور خبر آتا خبر یار نہ پپیرو چتا بس عوام ډیر سره غشول ډیر به خوان غشول په وځه باندې د وخت سان سره شنه واستای نه شي الله سي ته سمره سي سبا کې را مو او یلا دادا سلام را سي ویلا دا سکول دی ویلې پرې شو بس آ ډیر غربتو اچھا ډیر انتهای غربتو انتهای غربتو اس کو غربت ستانا پلور گٹھنے کو زیمنے ساوتا دا زوائے تاوئے چھ موتا موٹر سیکل اوکلا سیخ موٹر سیکل ویتا اوکلا چھ زوائے تاوئے چھ موتا موٹر اوکلا موٹر ویتا اوکلا اور زوی سر ایسا مسئلہ نہیں شاہ مسئلہ نشتا ایسا شیر لکھنا شاہ مسئلہ نشتا ایسا اچھا ہاں ٹھیک ٹھاک پر شو شوستا اخیلے بدے بیا شیرک کے وچے کرے
زون بده کټا نره منډا وا صحیح اسې وا یکین کلاس یونه تر سالې و نو بس څنګه ورفلې به مینا محبت و مینا محبت هو ودو په وی کې امرې کې مو مینا سونو لاره لاره سه به خلا کټل وځري وي ابو دې وو اوس نشته اوس کده ترسي څوک ته ترسي به او پیر چې دا په څه مقصد راغلا په مقصد څه نشته به مقصد نرسي او ورمن بده ټډای اچھا ها څوک ته ترسي ورمن بده ټډای به مقصد به نه اچھا ها اچھا ملک صاحب حسین خٹک کی جی ملک صاحب بسم اللہ خان خٹک اور اسپیشل سلام وعلیکم السلام جوید خالد جوید بھائی سلام کئی حسین خٹک کی جی ملک صاحب نا دا پاتا اوکا چی ننی بدی چا سرا کڑے دو دیکھو ملک صاحب تو چا سرا بدی شتا کا نا یار بدائے ما دے کو منر کا بدا سیاسی چگے ٹی ٹی وی اچھا نورا مطلب دے چے ازرا مقام دے مولا بدای ما دے نہ سٹالا ما دا بدای نو کی پیسے تول مورو نہ دیا تول مورو نہ دی دے کے شاک نہ تا شاہ ملک صاحب کرک ایموج ایم این اے سے ہر غلا دے دبئی تے تب خبر وی ہاں اور گلا اسپیشل وی تر گلا ملاقات وی سرا کا کانے پینے پروگرام وی تا کو شٹان بن کے مسئلے مسائل کرک نن سب سیاسی لحاظ سرا مسئلے مسائل چکم دی وہ برے کے سخ یاندا روڈن مند چار سٹارٹ تھی زی بی ڈی ایم وبا ورس دلے کرک تا تو تب پتہ ہی زکا چھ ہاں زی بی ڈی ایم وبا کرک تا ورس دلے کے شاک مستدا او غلے بندا اور غبانڈا مسائل حلقائی انشاءاللہ رحمان مجھا امید دا دریوڑا ایتے پاک سرا زکا چدا دے دریوڑا دے کرک زلی دی دیکھے نا پیٹی آئیشتا نا پزر رحمان شتا نا بلا پٹرشتا مجھے ایچے کرک زلا چدو دیتا دا دریوڑا یوشی دا سمرا مشکلات تی دا دا خلقی مجھ بو دے دوی دا شکریا گنو شا ملک سب میوالی دی احمد شاہ ملگرد چکم دا غاس علوم کئی وجد اللہ یہ چ ملک سب کرک کی سوک پوچھنے والا نشتا غا خبرہ او کایا ارتا یہ چ ملک سب کرک کی سوک پوچھنے والا نشتا دا غا خبرہ خورتا او کا ملک سب دا سا خبرہ دا خبرہ ٹھیک کڑے چ کرک دے پوچھنے والا سوک نشتا دا ورے دا ٹھیک کی ای دیکھے تو سو بٹا سو سارا ایک رہے ہیں پوچھ نے والا سوک نشتہ دے کرک زلے اچھا نصر اللہ یہ چھے سلام ملک سب تسلام کے نصر اللہ تیف خٹک کی سلام ملک سب ملک سب نپاتا ہوگا چھے پالیٹکس کنن سب سوک سپورٹ کئی چھے پالیٹکس کنن سب ملک سب سوک سپورٹ کئی دا ہو ہوئے تا پاتا دو چھے مو میاں نے سار گول سپورٹ کڑا دا اور ہمو یارونو چھ دی اے ٹو زیڈ آگو ٹول اوڑ چھ دا آگا شاید خٹک تا ویر کڑا دا مطلب غاٹ اوڑ چکم دا آگا تو شاید تا لڑ دا پیٹی آئی تا وڑی کا اوڑ چکم دا آگا تو خپلی ملگرتیا میا سیب سرا کڑی تا سرا کڑی تا اوپن میں کڑی دا سرا اوپن عبدالغفور عبدالغفار وزیر یہی چھ جار ملک سب سبحان یہی کہ کرک کے سیاسی حلقوں میں کلبلی مچ گئی ہے کہ کرک کے رائلٹی فنڈ سے ملک انتظار کے لیے ایک عدد وی ایٹ گاڑی گفٹ کی گئی ہے الگ سے داخل انٹرو زر والا تصویر لکا چھ تو
بالکل بالکل دی چې کرا کرالټی نه دا ا خوشاله راځي چې دا کرا کرالټی نه یو گیفت مو ته هم لاو پر پدې باندې ها په هر کوي کنه نو څه خاص ها ټول عمر پردای غسه غنه نه دي بالکل دا خبره دې سید ملک صاحب کله یو گیف لینډ کروزر ته تم لاو شو نو تړنګ خو نه ا تړنګ یې خو نه ډیرو خلکو خوړه هو دا یو ته پکې نه بالکل وجد الله ای سلام ملک صاحب د زړه د اخلاص سلامونه احمد الله احمد الله سلام د کوي ملک صاحب وعليكم السلام انام خټک اسلام آباد نه سلام کوي خیر انام سنا الله خټک سلام کوي خیر سنا الله طيب عرفان ها سلام کوي خیر عرفان حسین خټک یی چې مې نثار 10 سال سے اقتدار میں ہے پھر بھی کرک کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اس کے بارے میں ان شاء اللہ رحمان دور بے پشتنا کو پدا زت تا پدی زم نے چدور پشتنا ونسی مڈا بو بی ہی دے سیاست نہ نو چگاو سیاست تو مطلب ہے استعمال پر استعمال کو شازیب خٹک سلام کوئی ملک سے وعلیکم السلام سید خٹک شمس خٹک سلام کوئی شمس خٹک عمر زمان خټو سلام کوي ملک صاحب تیمور خان مشر عمر زمان دا نه مشر عمر زمان نه دا عمر زمان دا مشر عمر زمان ملک صاحب دې ټیم خو بواله دا دبل عمر زمان دا دبل عمر زمان خیر دایم عمر زمان ته دا خیر انتخاب علم سلام کوي وعلیکم السلام انتخاب علم خان سنگار ها یی چهای شمسې هلو سلام ملک صاحب شمس کوم دا سپیشل سلام کوي وعلیکم السلام عمر زمان بیا سلام کوي خیر عمر زمان مدثر خټک سلام رور خیر مدثر رمضان محمد هم ملک صاحب تاسو سلام کوي سلامونه مو ټولو والا قبول دي او چون کې مسئلہ دو کرک ضلع دې پرا زن پیړه چې دا کرک ضلع ویلې دا سه بد نصیبانو چاکم سڑای جوڑاو گورستو آگی پس زیاڑے کاؤ چاکم سڑای جوڑاو آگی پس ورستو زیاڑے کاؤ کرک زلے کے متدم راندازاو لگے دا چا ٹول نصر خان دو دیں دا خوب بیا اے بلے زلے نا بخلا کوئی در بیاو زکا چا کرک زلے کے ٹول نصر خان دو وطلار سڑای چا 10 سال تیر کر چا پنځه تیر کړل چا څومره تیر کړل خو کرک ضلع دې پورا څه چارې ونه شولې ملک صاحب دا افتخار الدین خټک یې چې یوت ته مطلب دا چې دا جانکر ته ملک صاحب څه پیغام ده جانکر ته نور څه پیغام اخته ویر کو ته هر دین بس خدای کې هو ډېر په مینا محبت سره پیټي آی ته اوټ ویر کې هغه پیټي آی اے ټو زیډ پرویز خټک وحید خان یہی وحید خان چ ملک صاحب اے تو خبر ملج تازہ کی کنی زونہ ممڑ دی ڈیرا مننا خوشالا ہو سے او دو دوا سے مڑا دے قوم دے پورا سار ویر کو سار خپل ذاتی چارے مارے نہ وینا کو کمی چار مطلب دے کمی چار سرا ملاگی کمی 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 چار ملک صاحب لکھا مثلا چ مڑا کرک زلے کے بجلی آمی گیس آمی روڈونا آمی کلیجونا آمی نشتے آمی چھتا پیکٹریان روشی ملک سے بجلی او گیس دا ہو چونکہ دے وفاق سر دی دا خود شاید چار دو دا تا چو اس کو میٹنگ سر کائے سب او بلرزی کے دے کروز ڈینر دائے تھا دے کے بتا دے بارے کے تا اگر سر ڈسکشن کائے بلکل کو ڈسکشن میں سر کون ورم اوپن ڈسکشن میں سر کون لائے وہ چلی جی چھے مو دے کرک زلے بچا بچا مشر مشر اوک سی چھاو ملک انتظار دا خبرے ویسرا کھڑی دی پٹا خبرے مو رب لون دے خبرے مطلب تب دے گیس او دے بجلے خصوصی دے بارے کے بتا میٹنگ ما ایمینی سے سرا کھائے چھیارا دا دے کرک کمی کمی لکیتا تے چھیارا گیس تا ورسی بجلی دا ورسی یارا چھے مو پو کرک زلے کے چھپا کم گوٹ کے کور وی اگه تا دا بجلی ها ورسی اور گیس تا های تا ورسی دا مجھ حق دا مجھ حق پیلا دا بیا بات که ده نورو ایزه لو ایسو بو دا دا میا ولید احمد شاہ ملک سب یہی چه ملک سب مو طرف نا ویا یا ایمینی سب تا سپیشل خدمت وکی
مو طرفنا مطلب دا چې منیسر د مو طرفنا سپیشل خدمات وکي لازمی به کوي لازمی او دا سبحان چې کوم دا دا وی 8 ولا کرسچن چې کوم دا ملک سب د لینډ کروزر او یی چې دی وضاحت لکه دا ډیر دا لایټ او خوستال ا دی وضاحت تداو کی چې د لینډ کروزر د څنګه یو خوسته د حکومتي طریقا روغلل دا پیسې د سره چته نه روغلې ځکه چې نن سب خو خیال لیکړي پاکستان کې نه بوله لګیا دی خلق نه دغه خولي چیر د پیسې چته نه روغلې دا جائیداد او دا چته نه مطلب د خلک چې د دل لینډ کروزر خوستل په دوبه کې دا چته نه وګټل څنګه الله تعالی تمره صفایو کنه دا سیمړه نه بولته صفایو په خپل وړي کو مټو یې غټو پربونو روپای برسي موږ حکومت دی ټیټي ها ها هغه نه مجرې مې نه دې ته ملک سردا پات نشته چې درس الخمې شیخ سره تاسو څومره شاته لوکتا ا وان تا لوکتا ا پیسو اس کې سم تا ټنشن پات نه یو لین کروزر خو څه چې هغه دې کروزر نه مو هډر دې شاین او خوستي دی پاکستان کې ډېر ډېر شاینا چلیږي بیا به دا وایي چې دا چېته نه روړل دا یې مې نه ایم پی ویر کړل دو خلکو ذهن نشته سوچ نشته دو خلکو دا شعیب خټک یې چې ملک صاحب لکه چې خوب دیرسي سور کې نه بالکل سبینا چاګیا تر اوسه پرې ویشیا بس اے خلکو خدمت ته پر لاګیا یو خپل سوال مې نه ملک صاحب ته خو هیڅ شي ضرورت نشته ته هیڅ شي ضرورت ته په خپل مټو غټې شکر الله ته چې دا شاید سره ایمینه سره کوم اوس میټینګ کای دا خو ته د خپل کوم دی پر لاګیا بالکل دې طرف سره کار کوي او کټه په دوبه وی زاده خراب زله دې پر لاګیا ګور دې موږ تر ساره په کیلومتر کیلومتر دې ډنډونو نه وبرلې دا موږ ما شهرون چې دي دوه شرم په چار دا شرم مو کامې ته په چار دا چې دې موږ تر ساره په کیلومتر ملک سب دا اوس چې تو څوک سپورټ کړه دا میا سب تو سپورټ کړه کوم اوټه خلکو نه غوښته دا خلکو اوټه در کړه په واتس اپ ته کمپین چلاوالا په فیسبوک ته چلاوالا دا 10 دن پچی ټایم باندې هلوړی آلته ډیر غټ کمپین چلاوله نو میاسب نه د څچاره د خلکو حکومتونه چاره هم غوښتي اغه تو څم میاسب سره کنټیکټ کړه دا څلست خپل ایر کړه دا یا بیر کای چې دا د عوام چاره دي د وبو مسلې دي د ګیس مسلې بالکل وو واتس اپ باندې خوي ته رین خوي ته کوم میاسب ته پی سره ملوي ډرم ا ولید سره ملوي ډرم چموتا د خورامو شدید مشکلات مخه تروسی خورم و چشی مشکلات ای او بو شا چیزون اوار آر انسانون پیوز ایو بسرد شی نو آر دا ایداغی لکی رودونا چی دی ورغ بندا بجلائی که خورا دو گیس که نشتا رود نشتا او بو دغا سه حالات تا او بخو ملک سب میاسب چلو ٹیک شو آغا خو گیس رو گیس او بجلی دا خو بتا دا خو زن شاید سرک وکاو خوچ موتا چا ها اوٹ رو کڑا دا پا سیدک پا یقین سرا میاسب جے پرا زب او پا چا گو ستر گو میاسب تا ہیں پا ٹیٹو ستر گو نا ویتا ہیں پا چا گو پا چا گو ستر گو بای آر ویتا ہیں زتی چار خوطا گوڑی نا تا خوطا گوڑی نا تا خوطا گوڑی نا زتی چای او ته ضرورت نشته نشته خپل مټو یې غټي بالکل دا انجینیر افتخار علی چې شاید بری کې د سخیال له موته خلې به گاډه وړل دا شي څه شي له به گاډه وړل تل دا شي دا کار کو چې اوټ ور کړه دا اوسه خو نه دا ور نو دا وو خل کو چې اوټ ور کړه مې نه جوړ کړه دا ملک سب دا احسان ګل یی چې ملک سب ایم پی ای او ایم ان ای تاسو پیغام ورکای چې کرک سیټي پانی مسئلہ ختم شي کرک سيتي ته هو تاسو څه خبره وکړه هغه زبيډم نو بلوري نه دي مولانا مزکم سيب چکم افتتاح کړی تاسو هغه زبيډم نه لوري دي بلر دې افتتاح شي کړی وو ډېر کول هغه زبيډم نه لوري دي ا فلټر وغيرها هر څه شای زبيډم نه ځکه چې د کرک سيتي مسئلہ به حل وي او اصل مسئلے کې دي د وو دا ډیمو نه دي چې ډیمو نه و تړا شي نو بشټور شي نو دې مشکرک زلې څه خوري دا بیا بالکل افتخار الدین یہ چې میاسب چیرالټی پیسو مندې او بو مسله حل کی ان شاء الله ان شاء الله اول دا مستی هیل دی د نیازی بنگلې ناونا ساتر پلو سے تالش کی دا په لور اوخره یو خپل حدود مندې شکر درې
حدود ته د ګارد کې مخنه دا بل وی تر وخرای ملک سیب دا ملک سلمان خټک یی چې نمبر روکا چې میټینګ وکي ایم ان ای سیب سره ملک سلمان خټک به ایم ان ای سیب سره موږ الریډی کنټیکټ کیو په واتس اپ باندې ها او موږ ردا نن وا ملک سیب روغلم چې نن موږ میټینګ سره وکړو چې کوم نن فرست ډے وا نو دیو جن موږ چې را بیزی وو هوی او لږ سړه ستړه هوی نو ملک د ایم ان ای سیب نه الریډی موږ ټایم پستا موږ به سبو به سره میټینګ کو او هغه نه پاس په ان شاء الله ملک سیب پروګرام هارنج کوي ملک سیب بو ملوی جی ہے سارا اسپیشلی دی گیس او دی بجلی په بارے کې ملک سیب چکم دا ملک سلمان خټک می بیچ ملک سیب مو او تو نه پیژنی چې دا څوک تی څوک ندی نو ملک سلمان خټک آی تھنک چې شاید سره غول د پکچر می کتلم او یو ملګر بل هو سره علامه اقبال آی تھنک سو نو ان شاء الله سبو موږ اراده دو چې ایم ان ای سیب سره ملاو شو غینا پاس کو ان شاء الله من سرا بو سبو ملوی رو او د کرک زله صورت حال به تشوی دا خپل کونه په کونه ګرځیدلا دا اور د ته هم پات د زکه چي الیکشن نه کړه دا او دا ډېر ټکي ټکي دوه سو تللی دي چې زب دا کاو دا دا خبره اوس په پتا لاګي چې څنګه صورت حال دا نو وای شي یوزلی هو په کرک ضلع باندې غلوړه حکومت یې پیټیآی لوړه دغه خو ټول خبر دي کنه پښتونخوا کې پیټیآی پکا میټه غو حکومت لوړه اوس یې بیا حکومت تا کنه نو چې دوره بیا د کرک ضلع تچارې ون نشي نو دا پیټیآی چې دا کوم عوامو ووټ ور کړه دا به د کرک ضلع ته څنګه ور کوي زه په دې راغلم سبحان یې چې ملک صاحب نن سبا دا خبره ګرمه ده چې مشر عمر زمان سره خپل وی ایټ ډیر کچا تا چولا ده مشر عمر زمان سره ملک سی به تو څه مسله شته که څه نه به څه مسله سره مشر عمر زمان هو تو ډیر کلوز ملګر ده اې څه مسله مې نشته مې چا سره هم مسله نشته رس ولید ولید ملک سی به چې کرک سیټ دی پورا 20 لک روپے پنځم میاشت دی پورا زی بی ډیو نه منځوري شوی دی او به الریډی ست شوی دی او مخکې به هم میاسې چکم نه غېدی پورا لګیا ده چار کوي بالکل الحمدلله مورې چې و مسله حل کړي چې خرش دا انجینیر افتخار علی ډیر ښه کوېسچن کړه غوای چې ټول نه غاټه مسله دادو چې نشپ پلانټ کې ټول سین امپلایز دي نو کرون دي او د مش کرک خلق څوک هنشته ده مطلب یې غی دادا ان شاء الله رحمان په کرک زلې نو دا هم ملک سیب یو پوینټ ته دا به تاسو سره نوٹ کې ایم ان ای سیب سره چې موږ دا میټینګ کوو نو هغه کې متدا هاي ته چې را د نشپ پلانټ کې حکومت د کرک ته پر سپیشل سیټس ان شاء الله چې دا څومره پلانټ یا کولونا دی یا بلډینګونا دی څه شې دی دغه به ان شاء الله نو کرای دی خرک زلې ولای ملک سلمان خټک بای بالکل دا نمبر مو سره شتا د سیو دا او شهید بای سره مو په دې مندر اتا ها شاید او ان شاء الله ان شاء الله چې موږ به کرک دا چې سبو ملاو شو او غینه پاس موږ به ګډرینګ ها موږ به کرک زلې متعلق مکمل خبر ہے سرا کو آیا دای کئی آیا دای نہ کئی کدا خوشمان مطلب تے ہے چھ ایم این ایس سرا شاید سب سرا بوتا اوپنلی ز اوپن خبر ہے سرا کو اوپن پٹ ربالون دے خبر ہے جا چا فلور میں پر قبرستان کے پروتا اسرا میں نہیں کھڑے مطلب دا ہر سب بوتا پتہ نہیں کی تک عوام دے پر اب اوپن ز او خلق کو کنا دے عوام ای وار روپے ہم مت چھ نر بکری چه زه او خورم خدا در تا زر قتل که زتی چه خونه نه گوری نه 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 کم دی پرا لگی آئی گورا مو ایکاسی نزه سیاست کام چه مو زتی چه ره و نه کشتلا دا تول نو کرون بنو های مو یارونا بلکل مناسب دا خبر چه مو خپل جابونه و تا کلاو کری تو دوبای کسا کولا چه تو مطلب دا خبر خپل جابونه می چه تا کلاو کری ویلی دو مو نو کراوای نشوال
بالکل او سبو بو ملاقات خکو ان شاء الله کا سبو منو اشوال بل سبو بیاوی ترسا ملاقات پو دے کرک سے لے عوام دے پر اسپیشل ویسا رکھو خو زیوت دے خورامو زکا چھ پو نیوز کے چلی ری پو خبرونو کے چلی ری چھ دا پو یوی اٹان کے دو درو وڑا تا شرم پو چار دا چھ پیلا دا مسئلہ خال کے اور مستی خیل چی دی دے لو تا نہ روشتا نہ بشتا نہ تا کلیشتا نہ بل تا نہ گورگورائے تا روشتا نہ ری پنو سروٹ سے وقت سے بل دے مڑا ہے خیوے وقت سے دیر سستا سستا زونوں ابل دا چمرا انجینئرم چی دی جائے دروے کو والا کیمرے چی لگا ولی او دا سے سروس والا او دا سے روڈ سروے والا سروے چی سروے چی کئی دا سے روڈ بھی ای لگا دا مانگور چی درمی آیا دا دوی تا پاکم کے تو بکی دا مارے زغر خطل ہے ار خطل ہے پریڈا ایک ٹول سستا سستا زونوں ایکسیڈنٹ فال پکلوڑا بالکل ملک سے اخر کار ویلے احسان گل یہ جی ملک سے بھی منی سرا چھ کلا میٹنگ کا ہے بے بلایا کہ جی بالکل ملک سے بلایا کہ جی اللہ یو خوب خط کو عوام سرا بھی مخاطبی ملک سے داس دغه میٹنگ بالکل نہ کہ چڑے کہ عوام سرا کہ بلور فلور میں بیا دے گورنر چنگی کنا بیا ربلون دے مائنس نہ کام اپن مائنس پکاؤ لے عوام و خدمات تے پرا ان شاء اللہ رحمان مو بو پدا عوام و خدمات پرے ہاں اللہ تعالی بخشی چل اللہ تعالی صفائی بالکل لو سنے کس نے لگ گیا کنے اس بو تو بنگلے درا والے بالکل بنگلے نہ چے زتا مالک صرف سٹارٹ تے کمی پرٹائی نو خواستا اول تو کمی پرٹائی کی مو اوالا نہ سٹارٹ چے دا خواستا دا لے غنا پیپل نو اچھا پیپل پرٹائی کی ہاں پیپل پرٹائی نو ایٹم کے اسلام آباد باغی دور جان دیو خدا دا بخشے کھڑا کولا اچھا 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 پیسے بیا بیا چاگا سرا گشوال تتا شولا کیسا بیا پریت پکے رو ہو بیا میں پریت سرا پہلا مار کر چا ونی ولا پہلا الیکشن تا چ پریت وذر دل زوی سرا اوس دو زلا منسٹر گور پریت طوفان سب سرا تو سو پیپلز پیپل کو داور کی ہوئے کہ نہیں پرچے کے ہوئے سرا بیا چ دار ہو لا پیسے نو چې اوس هغه څه ملي اوس اوس څه وکړم احسان ګل یې چې ملک صاحب موږ ټول په تو نام کوو ډېره مننه خوشاله اوسې عاطف خټک یې چې آی ریفائنری یا دهانی بو یې مینه سره وکړي انشاءالله انشاءالله ملک صاحب دا وضاحت ته وکړه چې ته به یې مینه سره څه شي بارے کې ډیسکشن کوي کوم کوم مسائل وګړي ته مخ کې شېر دي اورا ایم ان ایچ او کوم چار دو زه و پاره ډیسکشن مې سره کوم اګي سره دوی چارې دي ګېستا اور به دې ته زه خو چې کنو را چارې نه ستای سره په دې باندې به زمو کومل ډیسکس سره کوم مطلب ته په دا کې اول ګېس او بیا بجلی دا بجلی دا غټې مسلې دي ا دا دوی غټې دي او کوم مسله روډ مسله دا خو دې موږ ز پر سره دوی میا صاحب سره دوی په دې باندې به ځو دا و سره اوپن ډیسکس کوم امیر شہزاد یی چې جټې بری کې ها او یی دهانی ته او کچ جټې کې هم مشترک چارې لري او کی ان شاء الله ایګه و موږ غشتا ملګرا بلال خټک ان شاء الله چې محمد شہزاد خټک یی چې کرک او بو مسله یا فل ٹیک نہ دو نمیا سے تچ ملک سے وہی چارہ دا چار زر نظر ہو کی انشاءاللہ انشاءاللہ چدا چار مطلب وہ والا انشاءاللہ مجھا اولین خبر ادا دی چے دے انجینئر افتخار علی یہ چ طوفان او میانسار کوٹ کیس برے کے ملک سے سے یہ کیس برے کے خدا ہے کہ وہ کہ میاں سے بنا گٹلا بلے کے بنا گٹلا ملک سے
زکه چې واخو د تریا یاره خدا سه دو چې پریچوپال سه شالو شالي درو او اوس لرونه دکه چینجر سرګل ځای کا په پردی مټ باندې دا ټوپاک دا ځای دا یو چینجر مودا سه پکې ولی دا اته فټکی چې ریفائنری کې بډېرو خلکو ته روزګار ملاو شي انشاءالله وی بدا غاسه نوید خټکی چې ملک سیب موبایل نمبر ملک سیب خو نمبر دالته نه سوتی دغه سوشل میډیا یوز کوي دغه سیب ملک سیب خپل نمبر بغیر کوم خپل نمبر بو نمبر بغیر کوم مطلب دا چې ښایي ها بالکل شام ملک سیب نور د کرک بره کې تخیل دا چانه مې ورې دلی ملک سیب چې صبر آباد کوم دې ډار نه کوم روټ شو ها ما فجر شو اچھا جوړ شو دا ها جوړ شو شتا غه پاتہ والا سا کارپیټډ روډ دا ان شاء الله دا ایسا کولا بو کارپیټډ وي اچھا ور کو رہے والا بو کارپیټډ ټول بو کارپیټډ وي ان شاء الله رحمان او زیو تا نہ زیو تا مسئلہ ته دو دا دے او بو اچھا محمد شہزاد خټکی چې ګیس او بجلی بری کې ملک سیب خبره ما کا غه مې خپل غلطی دوی دا مطلب دا چې څوک بل نه پری کوي د ګیس کنیکشن له واسه محمد شہزاد ته دا ټیک یې چې دی په څومره عمر وی دوه خو دا غاسه یورا او په کدا ملک سیب مړه څنګه نیټ کې او مل دا غه کونډه اچي چې کونډه چې او هغه بل نه پری کوي ګیس کنیکشن ایلیګل شوی دی غیر قانوني غیر قانوني اټ زه ته کله دا خپل ځان چې کله لته دو غلطي مو پد دا ته نه مې نه واسه راسي نه ام پی راسي نه ام پی مې نه واسه راسي غیر قانوني کلکشن چې دې دا ټاکسي اف پلی میټر ته ولا کی ملک سے بغا چې مت تو نه کاټ کی به موږ بیا نه خپه او به شي دا غلط نه ویلې مو پد کې خپه او غره حکومت ته چې موږ خپل بل ور کو موږ نه بنه ګیسټ روم نه به بجلی نه سي غیر قانوني چار چې تر شوې دو موږ امراتو کې دای نه څومره په قانون باندې سیستم چلیږي بالکل څو غلط کوي شي نه هر سړی ټاپ قانون باندې سي دا د به قانون نور خوشي اچھا فرید خټکی چټيري ګورګورای روډ ټيري ګورګورای روډ ټيري ګورګورای روډ نه همو وتا او یال پاره دي ته وها د بی سایډ د ملک سیب ډیر روټونه غوښتي دي اډه ټيري ګورګورای د باندې د اوتشای له اور از شات خبره وتا ګاو چې ان شاء الله رحمان په دا 5 سال کې به دا مسلې د موږ کارک په لاره خلکې دي او دا مو ته یې لیکه دي فیسبوک باندې مې پوسټ لگاونا چې زن نه پټي ای پیډانا نه پز رحمان نه نو شریف نه زردار یو نه پیډانا کارک زلې منه ایم ان ا اور وزیر غچ دا میاسه زبر اعظم دادا په یو پلیټ شي کارک ته دا چاره وتی بالکل شمس خټکی چې جندرای روډ باندې کې ملک سیب نه جندرای روډ کو ساوکا دا هغه ساوکا دا ان شاء الله هغه باندې په دمر غن نشته دا روډ نشته ان شاء الله دا هډر ساوکا دا هو روډ چې سیب جوړ شي خو کور ولا ته پیسې ویر کې بل ځای کور وی ته جوړ کی روډ سی کې موږ مستقبل چې دا ټول کور ور روان دا ملک سیب احسان ګل چې کوم دا اغا د تو ډریس چې کوم چول دا خو دی عربیونو دا کنه نو دا دته لونګای دتی کنه چې ملک سیب سره ډیر خواند کوي ته دې ته وشه چې دته لونګای عرب خلک دي ته سي دته کندورای او دا لونګای تی نو احسان بای دا چې کوم دته عرب خلک کندورای او ملک سیب دلته کې دا شا یوز کوي اچي نور نه اچي کلی وطن کې نه اچي زالتا چا متدا لیاقت وکاسی چې ملک سیب ته وایي چې د مو فرند ریکوست ته اکسپټ کی بالکل به اکسپټ کی انجینیر افتخار علی چې میانسار زون ته روډ جوړ کړل دی غونډي میرخان خیل روډ ویلی نه جوړوي غونډي تر غونډي کې صرف طوفان خو نه اوسېږي کنه جوړېږي وو
غونډي والا به جوړیږي او طوفان په دې کې څه چار نشته. غونډي والا شول که دا ګورګوره شوه که غر شوه کرک کې چا کومه کونه کونه د موږه ټول ورونه دي ټول ورونه دي ټول ورونه دي پوهېږې چې ټولو ته دا په غسره چار وشي انسان مطلب ته دا یې چې دې کې دا نشته ده چې دا غونډه ده دا نه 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 انصاف ته وشي انسان او که سمه رباد روډ ده هم بره تاسو ټول استعمال ها ها ټول انصاف ته وشي مو سره دا کې سان نشته ده. اچھا ها انجم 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 الله خټکی چې ملک انتظار سلام خیر دی وعلیکم السلام عمران خان ابرار یہ چھ بخلی خود دا سے اسونا کڑا لکا سبو کرک پی رسوی کا خیر وی ابرار بھائی ملک سے وہ دیکھوں خدمات کی او کوشش کی لگیا دا چھ پی رسوی نہ جوڑ شی چھ پی رسوی نہ جوڑ شی و چون کہ زا ایم پی اے ینا ایم این اے ینا زدی تو سے ونے عوامو کرسا مج بخپل محنت کو چھ کرک زلینا پی رس جوڑ شی مطلب دا چھتا خپل کوشش کا ہے زب خپل کوشش کا ہر جوی تتر آسے انشاءاللہ کاغا امینی وی کاغا امپی وی کاغا وزیر اللہ وی سشا وی لینے تب نو سا ادکای دی خپل کوم و دی خپل عوام دی خپل کرکتے پرا بیلکل گورا آمورا دی وزیر اعظم عمران خان نها دا توکل رو چھ پہلا سیٹ دا دی کرک نا وڑا دا اور چھ پکرک من سپیشل اوور ایڈی مجھاگی نا ہاں دا خواستا چھ گلائے گلائے ویتا منو منو اکرام اللہ بھائی کلیفورنی نے یہی چھ ملک سے گلاس چھ گوی کا پریشہ دے دا سا مطلب دا ملک سے گلاس اکرام اللہ یہی آو کنا چھ دا گلاس دے نوید نوید کی ٹکی جی ٹو دے چارے صبر آباد کی بھی لکھی جی نوید کی ٹکی تو نوید کی ٹکی تو جی صبر آباد تو ہوٹو لے چارے شوی نا جی خو نیکسٹ پو بیتو درہو چی بیتا پل کلیتا ہوگی پل کلیتا ہوگی ایس کا بارا یہ چیسا کرک کی با میٹرو کلا جوڑی جی دا کم بی ار ٹی منصوب باچے پہ دا پیشاور کے لگیا دا دائی جی دا پا کرک کی جوڑا شی آگا پو گا کئی گنا عمران خان ہی کئی پا چار دو چی پیلا سیٹ عمران خان دے کرک نہ کرا ملک صاحب دا تیر گورنمنٹ کی کتو خیال کرے مجھا ایم پی اے سے ریسپیکٹڈ سابقا ایم پی اے گل صاحب خان نن سب بالکل منظر عام نہ غائب شو دا پتہ نہیں لگی چیتا دا چیتا نہ دا اگی دوران دور کی خیال نکڑے دی مجھ رائلٹی ڈیرے غاٹے پیسے نہ او شیر دی سوات موٹر ویدی کی لگی دلی دی سب پانچ ارب آئی تھنک سوچے اگی برے کی میاں سے ظفر اعظم دی مش کوات ام جد افریدی اسمبلی کی آواز اچت کړه دا او پی ٹی آئی گورنمنٹ سره منل ہا دو چدای تو سو حق تا راوند و درې کول کی وو تو ستدا شمجا اویلی بالکو او پاس دیر کو مطلب دیر وی کو تو سو خپل چاره عوام ته بو کو واشه نو دی بری کی تا د ظفر اعظم میاسب یا ام جد افریدی دا تخیل دا چدای شاچر کړه دو یا مخکې د څو کی ان شاء الله چې دا کوم आवाज چکړه موږ په دې आवाज باندې خوښ یو خو چې پریکټیکلی و خو ٹھیک نه اچھا و چې موږ تا خپل شای کرک زلې تا هر ور اسی او کرک زلې حق چې بل څو کو نه خوري انجنیر افتخار علی چې ګل صاحب خان ورته سپاته اشتا کنه آ تو سے کرک کے معلومات ہو کہے گا نا مجھا کو کرک کے مسافر ہی مجھا مسافر پوڑی کی زون مندی دا تو نا زور مرگر چکم دا ظاہر اللہ پیٹی آئی ہاں ظاہر اللہ کلیور مدا کلیور دا کھنا ہے تو وچی ظاہر اللہ کا سسفول دا ہوں ہائی پیٹی آئی والا دا ملک سے دا خوبو سیلیکشن تا داری دا بلدیاتی انتخابات چکم دی دا وڑی کی اٹھونا چکم دی دیتا داری اور پویر کھو گا نا او قاسم خټک ملک سیب ته سلام وای دی سعودي عربی دا دی سعودیانا ملک سیب وعلیکم السلام قاسم سپیشل سلام کوي نوید کی ټیکی بیا چې کرک کې موټروی جوړیږي موټروی څوک به جوړای ودا د نن دی چې دا څوک جوړی دا خو فق سره تعلق سوتی موټروی خو فق
زهر الله پیټیای چې سلام کو ملک صاحب ته او بسم الله بای ته خیر دی زهر الله تا بس اوس دې بیا دې مخ کې دې پیټیای ګورنمنټ وو اوس بیا اوس بیا هاندا اکرم الله یی چې ملک صاحب په پوي شوار ګلاس چګولو باندې څو کو اکرم الله داسې خټکو کې پیدا یو کنه چې سیخ مایلس کای بیا زیاړې در پسې کای اور پټیای ولا خو مو تر رښتې ډېرې گئی او زید الله یی چې ملک صاحب مالیس کې د خلوص ته فرام سرګودا پاکستان دا سرګودا نه ملک صاحب چې کوم دې ټیم ته لایو ان شاء الله آخری پیغام تا خپل عوام تا د کرک عوام تا او د موږ دوا ایم پی ایز او یو ایم این اے د کوم دالتر ولا د سره تو میټینګ کوم ټایم اخیری پیغام د کرک عوام ته او دا دوا ایم پی او ایم این اے ته صدا کرک عوام ته مې دا پیغام دا چې ټول د سره یو موټه شي ایو بل شه د سره وای یو موټه دې شي اور د درې کسان چې دی ایم این اے اور دوا ایم پی اے اور دا دا ہاں پر وہ پلیٹ مطلب تو دا دا خبر نہ چھ دا دا نہیں چھ زے پی ٹی آ یا زدی جمعیت یا دا دا کرکت پر اس یوش دا دا کرکت زلے ایمو سپیشل ایمو شمونو اتر سارو خاتر دا خبر اخو تو دا ہاں یو پوائنٹ شتا دا چھ تب ایمو ایمینے سب سر دا ہاں ڈسکس کائے چھ ارا تو سب وہ پی ٹی آ یا جمعیت دا وہ مان نہ ہو بسائی کرکت پر اب دری وڑا یوش ہے نومو خو فیسبوک کې دا پوسټ لگاولا دا کوم اوس میټینګ چې تدا تو کوم پروګرام چې میټینګ کې بو ته پوسټ مې لگاولا تو اوس دا کتل بالکل دا سړی دې کتل بالکل چې مو ته څومره په ټلیفون باندې زیاړې کول بالکل بالکل تو ورې دې مو بالکل ورې دې ملک یا مو ته وې چې زوړ تا وښه زه تیر څه در کوزې جام څه ډور پرې زنه څه ډور پرې زنه شاو ورې امه نه شاید ته آباد ته نکدا بالکل چې داسې ټلیفون کوي او داسې زیاړې لکه د کوم الفاظ چې د استعمال کړل استعمال کړل ته په دې کوي د شهید بدنمونه د پر چې کوم د الفاظ استعمال کړل استعمال کړل کنه شهید بدنمونه د پردا شهید نیت یو چې د مت زیاړې کولې شهید ته مو یارونو مکمل سپورټ کړل ټولو او ملک سیب توی ته دی چې وړي کوټ میا سیب ته غیتا مو مټر کړل باقي غړ چې کوم دغه شهید نه وایي بالکل دغه سوا شک نشته اور د پټلې په نوم نه دوا ځاله بالکل زیاړې وکړې تا گا وای بسم الله خان گا وای دا اورې لاس بلاس کسان نور نو سو هغه گا وای اون دی پاو مو یې تاو یې چې زدي جو کې تاسو یې تاو ورشه یار بالکل ها زه الله تعالی په دې کړه الله تعالی مو خولي زه یې تاو ورشه بیٹه لا پون هم باندې کړه ها الله دا ملک سید ته هدایت وکي چې نیکسټ ټایم بیا دا سینه کوي پروگرام زکه چې د موج ګروپ مشر خوته ملک سیب چې کوم پروګرام کې تنوي یا کوم میټینګ یا کې تنوي به خو خوشاله چې سره نه ملي ویجو نه سره چې نستارو زکه چې مشر شي نه نو کښه خو دا غاسه دې کې حق نه صدا نو موج خو چې ته څه اډرو کې هغه موج خو ته څه وای هغه سیب کو بالکل دې کې حق نه صدا اور نمبر کیا یا غلمبار خو دې تاسو یې دې تلیکه یا هغه وې ته پښو کا دا وې ته وخلې کا پوهې شه
دا کوم کاس چې تو تا ازیاړې کوله کوم نمبر نه اوی تر شو کا دلته وی ته ولي کا پتا کا غلط باندې 778 لاست کې اتلال بیا و خیر دې مړه د پوسټ کې اوچو ابو ولي کو چې څوک هاو غا نمبر وو هم مړه د خپل مینوالو سره شیر کوم ملک سره دا نمبر وی ته وشه اپو غکه وی ته وشه چې دې څومره ازیاړې کوله بالکل دا نمبر دا 050 70 65 778 دا نمبر نه ملک سیب تا کال شو او ډیر باد را دی ویل حالانکہ ملک سیب اوال ډیر په شی طریقې باندې پوی کړه چې یار علاقه ته زوی تر شو ځکه چې ملک سیب ته چا ګډل وکړم چا پروګرام یې تکړه انټرنیشنل سیټی کې موږ هغه ته لوړو هغه دوران کې د سړي چې کوم دا ملک صاحب سره دا غلطه غلطه خبره وکړي خو اني هم ملک صاحب اخیری بودا موږ وای چې کرک عوام ده ان شاء الله مطمئن شي ان شاء الله اراون سبو بلرز میټینګ چې تو کوم دا ده ته دې ایم ان ایس سره هغه ډېر میټینګ وی وکا سمشتا کا څوک زیارې کوي کشورې کوي څوک سخه کوي پدې باندې الله تعالی گاوا دا زده کرک زلې عوام تا چټ مخلص مطلب ته چې هر څه یې کوم خلک زیاره کوي ته زیاره ته کې دي کڅوک مې مړای کا پرې دې مې زکرک زلې دې پرا مخلص یې الله مې دا مخلص لري کرک زلې دې پرا باندې کرک زلې دې پرا مخلص ملک سے بخیری پیغام هغه نه پاس په دا شام بڑا وایند اپ کو ختمو زکه چې ټیم هډر لیټ تا او سبو مو بیا ها چاري دي اخیری میسجر کدا کرا اخیری میسج کوی مو دا دا چې سپیشلی دا کوم چې ان شاء الله سپیشلی دا کوم دا زیاده شری د خلک چې ګنده ګنده الفاظ استعمال کوي کای دا متا نه تو تا نه چې چا ته هوي دې بری کې سم میسج دا شیر کا چې ورا دې کرک زلې والا پو جیو مند هر یو یو منټ اوس ته چې د کوم دوابه ملګرو چې مشتکم ګډل وکړو بالکل دوه ته توال ټک څو وکړل چې د کرک عوام پړه لیکا بالکل ډېر غټ بالکل او هغه دوران کې د کاستو ته فون وکړل زیاړې وکړي بالکل دا نمبر کرک خټک ونه شرمولو وای شرمولو کړه خط پټ دی ګر نو اپ مړې بون دنو او دا به خلکو مو ته ګډل وکړو کنه ګډل وکړو او دا مو ته هغه د خټکو صفات کول چې خټک ډېر تکړه کوم او دا ډېر پړ لیکو کوم کومه کې زیاړې وکړو دا زیاړې وکړو وای شرمولو وای شرمولو او دا خو شرمې دي نه بالکل ځکه چې موږ په یمې نه شاید ترګلیو آسی آسی سړا دا موږ به هغه سره هر پهلو منل ملک سیب بلال دراز وعلیکم سپیشل سلام کہ بلال دراز سلام بلال دراز دے گل صاحب خان میرے سابق ایم پی سے غرور دا وعلیکم سلام سپیشل سلام نہ دیتا ہاں سپیشل سلام ملک صاحب ملک صاحب زخون چې د شاب بس ختم کو زکه چې ټیم بالکل سبب بیا غوي سبب ان شاء الله بیا ملک صاحب لایو روچی کوشش مې دا چې موږ سبو دې منیسپ سره میټینګ وشي الریډي او کامیاب میټینګ وای سره کامیاب ان شاء الله دې کرک زلې بوګو خیر وګړو 24 غنټه او چې څومره تکلیفات دې موږ بدا تکلیفات د تا مخته او پر شي هغه ملک سره ته غټه ملای وي ډېر په کوم څه ته منیسپ مخ کې یا کوم څه یل غوړي کوم مسلې ته غي مخ تک شر دي او غټه مې ان شاء الله ته لای ملک سیب دا خپل مینوالو نه اجازه توکله ډیر مننه الله حافظ الله تعالی مو کرک زلې والا شوشتا او آباد او خوشاله لره امين سبو بیا مې لاسونه کوکا السلام علیکم